دا د ژوند د مور قصه دا که غنم ده که دانه ده دا د سولې پیداوار ده دا په منډه نه ختمیږي د یو کور د شور قصه ده دا په جنگ ناولې کیږي دا په مینه مانځي کیږي دا پښتو ده تاسو ګورئ دا پښتو ده تاسو ګورئ په سرو وینو باندې رنګ د وجودونه تیریږي تاریخونه ته شرمیږي د انسان له مړو ډکه د حیوان له مړو ډکه تاسو چا ده اورېدلې تاسو چا ده خپله کړې دا که مړې که سوره ده بنیادونه یې جرګه ده دیره ده که حجره ده خو ختمیږي نه لانجه ده دا کاروان دی د وختونو دا کاروان دی د وختونو د غټ شوره راتیریږي د لوی زوره راتیریږي څوک د چا آواز ته غوږ شي څوک د چا خبره واوري ته هم ړون یې زه هم کوڼ یم بس خو چغې دې وباسو د هر کوره راتیریږو د لوی زوره راتیریږو دا که وینه د تړون دی دا که وینه د تړون دی کم دی ټول کورونه وران دی رور د رور سره په شر دی زوی د پلاره زورور دی د دنیا د ګټې سوال دی که جلال دی که جمال دی یار له یاره مرور دی مودی کیږي یو ځای نشو څوک که لر دی او که بر دی چې بدبخته دی نو خوار دی بس که خان دی زورور دی دا که مینه ده خور دی دا که مینه ده خور دی مونږه دواړه پکې سوزو مونږه دواړه بې باوره مونږه دواړه نا خبره تماکوره لبانه شي د خوبونو ډیوه مړه شي ښایست گل لکه د پاڼې د ازغو مینځ کې راګیر شي خاپیری شي له نظره رڼاګانې هم بلا شي توربان د خار باچا شي بیا د چا په بل چا ناز وي بیا څه مینه څه روزګار وي څه انجام وي څه آغاز وي دا که رنګ دی که تصویر دی دا که رنګ دی که تصویر دی بس ګډلې مو تقدیر دی چرته سپین دی چرته تور دی څه وحشت دی څه دهشت دی په ذهنونو مو راخور دی دواړه رنګه یې بېرنګه دواړه مخه یې بدرنګه مونږ پې بیا هم مینیږو مونږ پې بیا هم خپه کیږو مونږ پې بیا هم خوشحالیږو دا ټول زړونه د کتو دي ګریوانونه د کتو دي چا د حسن قدر خرڅ کو ایمانونه د کتو دي دا موسم دی چې بدلیږي دا موسم دی چې بدلیږي له ذهنونو نه راوځي له خوبونو نه راوځي په دې ویړ کائنات خور شي څه هوا شي څه باران شي څه ګلۍ شي څه توپان شي مونږ ټول ورته ولاړ یو مونږ ټول ورته لمدیږو مونږ ټول ورته ګډیږو تر خپو ټول لامده لامده شو بس په خپلو اوښکو تر شو که اوده شو که اوتر شو له هیچ چا نه خبر نه شو د خپل ځانه خبر نه شو بیا ټول عمر له خزان وي دا موسم بیا نه بدلیږي لنډه دا که دا کتاب دی لنډه دا که دا کتاب دی دا د کم ټکو جوړ دی دا د کم سړي نصاب دی دا د کم مذهب کتاب دی چا چا کړی دا حساب دی نه د دین نه د سادین شو زلیخه مو پیدا نکړه شنو خالونو نه شیان کړو سلیقه مو پیدا نکړه د یارانو سره ژوند دی د مارانو سره ژوند دی په میله کې تماشه ده مار نه ولې هیڅ چا ګډ نه کړو د پاړو دکان چلیږي ټول علم ورته ګډیږي قصه لویه نه وړه ده قصه لویه نه وړه ده د یو ورور مقدمه ده د یو خور د خولې خیره ده د هر چا سره دوکه ده ځکه لاره مو اوږده ده ځکه لاره مو تیاره ده زړه کې سپینه آینه ده زنګ وخلې ده ګنده ده ژوند ژوند نه دی ګزاره ده چې مو یو بل ته اسره ده دا د ژوند د مور قصه ده که غنم دی که دانه ده د یو کور د شور قصه ده دا په منډه نه ختمیږي دا د سولې پیداوار دی دا په جنگ ناولې کیږي دا په مینه مانځي کیږي دا که مینه د خور دی مونږ دواړه پکې سوزو مونږ دواړه بې باوره مونږ دواړه بې خبره دا د ژوند د مور قصه ده که غنم دی که دانه ده دا په منډه نه ختمیږي
دا د سولې پیداوار دی د یو کور د شور کیسه ده دا په جنگ ناولې کی دا په مینا مینا دا په مینا او دا په مینا دا په مینا دا په مینا او